مزمون ددي باب دغه بیانوي. الله جل جلاله وای وبشر زیری ورکه، بشارت موږ په پښتو زیری ورته وایو، هغه خبر ته ویل کیږي چې هغه چا ته ته وایه د هغه په طبیعت کې خوشحالي راولي، هغه په خوشحاله کیږي، دغه ته بشارت ویل کیږي. کله کله چې دا چې یو دی خبر چا ته وکړي چې هغه په بیرول کیږي، هغه په خفه کیږي، هغه ته بیا انذار وایي. کله کله دا بشارت د انذار په ځای کې مستعملیږي، بل ځای وروسته آیات راځي فبشرهم بعذاب الیم، زیری ورکه د عذاب د دوزخ. دا بیا کله د انذار پر ځای بشارت مستعملیږي، دا مجازن تحکومن استهزاءن دلته دغه سوی د مستعمل سوی. اصلي په هغه خبر کې بشارت مستعملیږي چې هغه خوشحالي سړي تور پیدا کړي. وبشر زیری ورکه ای هر هغه څوکه، دلته دوې توجیهګانې دي. یوه توجیه دا ده چې په بشیر کې چې صیغه دغه د مخاطب ده، په دې سره بشیر زیری ورکه ای نبی علیه الصلوة والسلام، او یا خطاب عام ده. و هر زیری کوونکي د دې تفسیر والا ترجیح هم د دې خبرې کړې ده چې هر زیری کوونکي ته خطاب عام ده، چې ارت هغه څوک چې هغه معلومات لدی نه لري نو هغه دې دغو خلکو ته زیری ورکي. وبشر زیری ورکه ای هر زیری ورکوونکي الذین، هغه کسانو ته آمنو چې ایمان یې راوړی وي پر دغه تیرو مسلو باندې. تیرې مسلې دوې تیرې سوې، چې یوه د الله جل جلاله د توحید مسله وه، یا ایها الناس اعبدوا ربکم، بله د رسالت مسله وه، و ان کنتم فی ریب مما نزلنا، چې لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه ځینې جوړه سوه. چا چې پر دغه دوه مضمونه ایمان راوړی وي، د الله توحید مني، د نبی علیه الصلاة والسلام رسالت مني، پر هغو باندې زیری وکه. الذين پر هغه کسانو آمنو سی ایمان راوړی، او عملو او دی عمل کړی د اصوالحات د نیکیو، ځکه ایمان چې په حقیقي طور ثابت سی، زړه ایمان ومني، بیا د نیکو اعمالو کول سړي ته اسانه سي. نو هغه بیا د ایمان تقاضاوي دي، ضرور یې صحیح مؤمن ضرور نیک نیک اعمال کوي. الذين اغا كسان وتزيري ورك آمنوا تي إيماني راولي ودغرنغ عملوا دي عمل كري أصوالحات، يعني دي عمل كري العم آمال ده هو عمال أصوالحات تنيك. إيمان لري نيك كارونكي دغا سلي تزيري ورك تي أن فتاقك سر پروشتيا سر لهم دي لر جنات جنتونستا. دا ازیری ورکا چی تاسی دا پار پا قیامت کی جنتو نکی، ان فتاقیق سر لهم جناتین، خاص دیلر جنتو نکی. جناتین اسم دا ان دا لهم یا خبر دا تقدیم دا خبر تی راسی حصر پاید کهی دا جنتو نخاص دا دا مومنانو دا صالح عمالو والا دا جنت کافر تالا نورکی. ان پتاقیق سر لهم دیلر جناتین جنتون دی. جناتین جمع دا جنتون دا، جنتون یه مفرد دا جنت باخت وای، دغه باخت ویل کیږي چې درختی پکشی او درختی گانی دا یوی درختی شاخونه بلی ترسیدیلی کمم ذکر چی تر درخت لاندی پراغه سایه کلی. نو دا زیری ورکه چې ان په تحقیق سره لهم دی لره جناتین باغونه ستا، په آخرت کې به الله جل جلاله دوی ته جوړ باغونه تسلیم کړي، داسې باغونه تجري چې بهیږي به من تحتها لاندې تر درختو د دا باغو الانهار بیلی. باغ خو چې وي نو باغ اوبه غواړي، کله د اوبو داسې یو خطر وي چې یا وچې سي یا وزندیری یا بل رقم سی، نو دا سړی ته تکلیف وي. او کله بیا داسې وي چې هغه په مشقت باندې راخیږي، په سولاغه بې راکاږي. د جنت دغه باغونه چې دي، د هغو تر درختو لاندې روانې اوبه دي، او حتی د جنت په بحث کې راځي چې د جنت دا د بیلو اوبه چې دي
دا داسې نه دي لکه د دنیا اوبه چې شاوخوا پولې لري بهیږي، هغه دغه د مځکې پر مخ باندې بهیږي، پولې نه لري. تجربه یی به من تحتها لاندې تر درختو د دا باغو الانهار بیلې، یوه به هم نه وي، ډېرې به وي، له یوې له بلې خوا به جاري اوبه تر وتلې. دا باغ ته نوره هم تازګي هم ورکوي، ښایست هم ورکوي، خوشحالي هم د سړي زیاتوي چې د دا باغو د درختو تر سایه لاندې روڼې اوبه روانې وي جاري. دا هم پکښې شته. دلته یوه علمي مسله ده، دا نو د ملایانو د طالبانو کار ده، ان په تحقیق سره له هم دا خلکو لره جناتین جنتونه شته. جنت د دامځکې او د درختو د دواړو نوم ده. دلته چې بیا وروسته تجربه یږي من تحتها لاندې تر جنتو، دغه ضمیر یوازې درختو ته راجع ده، الانهار بیلې، ځکه هغه تر درختو لاندې بهیږي، تر مځکه لاندې نه بهیږي. دغه ته وایي په علمي اصطلاح سره استخدام. استخدام یوه داسې مسله ده چې لفظ دوې معناوې لري، یوه په اسم ظاهر مراد کې، بله په ضمیر. جنت دوې معناوې لري، یوه د باغو د درختو د دواړو نوم ده، یوه یوازې د درختو نوم ده. په جناتین سره دغه باغو د مځکه او درختې دواړه مراد شو، په من تحتها سره یوازې درختې مراد شوې، ده ته استخدام وایي. دا پکښې شته. دلته کلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل. دا داسې جنت ده چې جوړ باغ ده، اوبه تر لاندې بهیږي، او داسې جوړ باغ ده چې اوبه تر لاندې بهیږي، فلحاله یې میوې کړې دي، میوې یې پخې دي. ستا به خیال داسې وي چې سید د باغ خو به یي، اوبه به کې بهیږي، خو میوو ته به انتظار کوو، اوس به یا ګل کړی یا به اکوکي، بیا به پنځه میاشتې شپږ میاشتې تېرېږي، بیا به وروسته دوی میوه کوي. یا غی نه ده چې څنګه ته ور ورسېدې، پر پخه میوه ورسې، میوې یې پخې دي. او دا کلما هر هغه وخت روزی کو چې رزق ورکړل سي دغه جنتیانو ته، منهاله دا باغو څخه، من ثمرتین د یو قسم میوې رزق اندیس ورکول. په دې جنتو کې ډېر قسمه میوې دي، او دا جنتونه داسې دي: وجنل جنتین دانین، په سوره رحمان کې راځي، میوې یې بیخي نږدې دي. داسې نه دي لکه د دنیا درختې ستوت ته به ورخیزي، بیا به چا ځولۍ راوړي، بیا به خزندې مزندې هم سره کې راتویږي، کله د سړي له شاخه په شاخه تاسې لاندې ترپ په ځولۍ کې راغزار شي، هغه ډول مسله په جنت کې نشته. وجنل جنتین دانین، د جنت میوې دی نږدې دي چې چیرې ته یې هلته ستل، هغه ځای بس ته کښېنه یا پرېوزه، راشکوایه خورای. دا داسې میوې دي. خو دغه بیا یو انسان یو طبیعت لري چې تې په خپله راشکوي دا میوې، سړي ته دغه یې خوند نه ورکوي چې بل دې خدمت کوي. خلک کښته پورته کېږي، څوک غابونه پرې مینځي، څوک سړي اوبه پرتوي، څوک ها کوي، څوک دا کوي، سره برابرې کې تاتې کښېږدي. دغه چم په جنتو کې ستا هر جنتي خادمان لري، هغه یې ورته راوړي دا میوې، چې کله د ده د طبیعت اراده وشي بیا خادم تللی، بیا یې میوه برابره کړې، بیا یې ده ته ایښي، چې دی په موږ شي، چې دی دلا ورته ویلي نه یي چې دا وخت هغه بیا هغه لرې کړي. نو کلما هر هغه وخت روزی کو چې رزق ورکړل سي دوی ته، من حاله دا جنت څخه، او رزق ورکړل سي من ثمرتین د یو قسم میوې، روزی کو رزق ورکړل سي رزق اندیس ورکول، دا مفعول مطلق د روزی کو. نو قالو دوی به ووایي دا جنتیان چې هذا الذي، دا خو هغه میوه ده رزقنا چې موږ ته په رزق راکړل سوې وه من قبل، و مخکې. دلته مختلفې توجیهګانې دي. یوه توجیه دا ده چې دا د جنت میوې چې دي، د دغه میوو نوم و شکل دغه ډول ده لکه دا د دنیا د میوو. په جنت کې انګور شته، خورما شته، انار شته،
توتستا زردالوستا آمستا مالتیستا بادرنگستا اندوانی خطکی داشت دا چې د جنت تا به څنګه وي یا به څونه ښایسته وي یا به څونه غټ وي یا به څنګه خوند وي دا خو جلا مسله ده خو دي دغه معلوم معروف میوې نو کله چې دوی میوه ورته راوړي دا خادمان دی به ووایي دوی به ووایي چې دا خو هغه میوه ده چې موږ په دنیا کې خوړه دنیا کې دې په یاد کېږي چې توت به موږ ټک ول دا یې توت راته راوړ دنیا کې دې په یاد کېږي چې انګور به موږ وخواړو هندوانه به مو ماته کړه دا هغه شیان دغه میوه د جنت الله جل جلاله په دغه کیفیت کې ورکوي لکه دا دنیا کې چې پیدا ده د دې دا وجه ده چې هغه یو شی چې د سړي طبیعت الفت ورسره نیولی وي هغه سړي ته ښه خوند ورکوي چې طبیعت یې الفت ورسره نیولی نه وي چې هر څو ښه میوه وي تر یو وخته سړي ته خوند نه ورکوي پاکستان ته چې موږ وارله واره هجرت وکړی هلته کیلې وې پر کیلو به م خوا ګرځېده په خوله کې بندی شوی شوی کیلې او توتو بیا ښه خوند راکوو چې یو ځای به توت ولاړو هغه ته به ښه پېلو ځکه له هغه سره م طبیعت ازاد و د انسان طبیعت دا د مالو په میوه ښه خوند ورکوي نو ځکه به دوی هلته د ډېرې خوشحالۍ په وجه ووایي چې دا خو عینې هغه میوې دي چې په دنیا کې وي دا یوه معنا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل دی بوای چې دا غ میوی دي چې مشت په دنیا کې الله جل جلاله پر اس کرا کړی یو توجیه داد دویم توجیه داد چې دی بوای چې هذا الذي رزقنا من قبل دا هغه میوه ده چې د دغې میوې بدله عبادت و طاعت و الله موږ ته په دنیا کې پرهیزګ راکړی و الله په دنیا کې موږ ته د ایمان توفیق راکوي د اعمالو صالحه او توفیق راکوي دا د دنیا د هغو اعمالو چې موږ ته اعمال پرهیزګ راکړل شوي و دا یې بدله دا به د خوشحالۍ په وجه باندې ووایي چې د الله فضل وسو پر موږ په دنیا کې چې الله د ایمان توفیق راکوي د طاعت و توفیق را کوي وسې دغه بدله ده دا بله معنا ده درېیمه معنا دا ده چې دوی به وایي هذا الذي دا هغه میوه ده رزقنا چې موږ ته په رزق راکړل شوی و من قبلو تر دغې مخکې یو ساعت له مخه ته یې راوړ هغه یو غاب چې یې واخیستی بل غاب یې کښېښوئ دوی ویل دا خو هغه ده چې له مخه دې واخیسته خادم ویل د دغې خوند بیا بل ډول ده رنګ یې هغه ډول ده رښتیا هم خوند یې بل دی چې خوند وګوري خوند یې بیخي بل ډول دا هم یو د ندرت و د تحیر خبره ده چې هندوانه هغه هندوانه ده خو در یې خوند د خټکي وکوي زردالو هغه زردالو ده در یې د توتو خوند وکوي دغه ډول ندرتونه هم کې راځي نو ځکه دوی وایي چې دا خو هغه ده چې یا مخکې راوړه خادمان به ورته وایي چې یا دا بیا بداله ده بل ډول خوند و اوتو ورکړل کېدل کېږي دوی ته بیهي په دارسک سره متشابهن یو رنګه د دغه اوتو بیهي متشابهن هم دا در سره ترجمه کېدلی شي چې دوی ته میوې په جنت کې یو رنګه ورکړل کېږي د رنګ په لحاظ خو لیکن خوندونه یې جلا دي په رنګ کې یو د بله متشابه دي دا یوه معنا ده دویمه معنا دا ده چې اوتو بیهي متشابهن دوی ته ورکړل کېږي میوې مشابه له دنیا سره دغه د دنیا د میوو رنګ دا پره بل تقدیر ده دریمه دا ده چې اوتو بیهي متشابهن دوی ته ورکړل کېږي هغه میوې مشابه له اعمالو د دوی سره چې څنګه دنیا کې دوی د نیکو اعمالو خاوندان و دهسې په آخرت کې الله نیکې نیکې ښې ښې میوې ورکوي نو دا پر در سره تقدیرو ده خبره دغه ډول ده و اوتو ورکړل کېدل کېږي بیهي په دا میوه سره متشابهن یو رنګه دا خو دوه قسمه نعمت بیان شو مخکې یو قسم نعمت دا بیان سو چې دا باغ ده شنې درختې دي یو د بل سره شنتې دي اوبه تر لاندې بهیږي دا یو شی او دویم دا بیان سو چې په دغه باغ کې هر قسم ستا د طبیعت میوې سته چې ته غواړې هغه میوې سته انو چې باغ ښه برابر باغ وي منعمې یې پکښې په دې باغ کې مختلفې میوې سړی په نس موړسي انسان خو چې په نس موړسي بیا خو در معلوم ده بیا نورې تقاضاوې لري نو الله جل جلاله وایي چې یوازې پر دا ماړه نسې نه پرېږدو ولهم فیها ازواج متطهرة په نس کې موړسي زیاتې خو دغه کیسه ده
ولهم دیلره دا جنتیان ولره پیا په دا جنت کې ازواج مشزیدی رجمله هغه سیمه وای وخور ځات ولاره کورت خدا سی شزیدی متوهرتون سی پاکی دی معنوی پاکی هم لری بدنی پاکی هم لری متوهرتون پاکی شزیدی لدغو ناجوری و چی دازمو شزو تدلی پا دنیا کی پیشی جی اغا ناجوری نست متوهرتون پاکی دی لعیبو چخ عیبو ننست بکشی دنیا کی خو شزو که عیبو نوی یو ورز مرور سی بلا ورز دک دیک چپکلوی بلا ورز بلا تکا چولی بل ورځ دونه داوا وکړي چې په کوټه کې میلمانه رغوار وي هغه دغه ډول ښځې نه دي نه دعوه کوي نه جنجال کوي نه لوښی اړوي نه مروره کېږي دغه ډول ښځې الله جل جلاله ورکوي دا خپلې ښځې بي وي که چیرې دا خپلې ښځې یا بد عمله وختي یا څنګه وختي الله جل جلاله بیا خورې ورکوي دغه خپلې ښځې به هم الله داسې صفا ورته جوړې کړي چې دا دلې دنیا کې څه عیبونه دي هغه به ځینې ختم شي ولهم فیها ازواج دی لره په جنت کې ښځې شته متوهرتون پاک دي له ټولو عیبو اوس نو چې سړی په نس موړ یې او واده یې هم کړی نو دا خو بیا له ناجوړۍ و له مرګه له سپینریتیا له دغه بیریږي اول خو د مسکنت غم د مسکنت خو نسته خو باغ د کال دولس میاشتې میوه کوي پسې خورایي بیا نو سړی له مرګه بیریږي له سپینریتیا بیریږي له ناجوړۍ بیریږي دغه پریشانی هم الله ختموي وهم پیاها خالدون وهم دوی به پیاها په دغه جنت کې خالدون همیشه وي بیا پر دوی نه پناه راځي نه څوک باسي نه ناجوړه کېږي نه مرګ په راځي حدیث شریف کې راځي د جنتو د دوزخ تر مابین داسې یو دیوال ده مرګ به په یو مجسم شکل راشي الله به یو قسم سرت ورکړي پر دغه دیواله به ودروي جنتیانو ته به غږ وشي چې دا پیژنئ جنتیان به ټول ورته وګوري چې او دا خو مرګ ده دوزخ والا و ته به غږ وشي چې دا پیژنه یې هغه وایي و دا پیژنو دا مرګ ده وایي اوس نو ورته وګوري مرګ راغزار کړي چاړو په راکش کې حلال کړي مرګ مړ صحیح نسته مرګ ختم شو مرګ نو حدیث کې راځي که یو څوک له خوشحالۍ پر یو چا مرګ راتلی جنتیان به دونه خوشحاله شي مړه سوي به وایي خو له خوشحالۍ سړی مري او که له غمه یو څوک مړ کېدی دوزخیان به مړه سوي وایي خو مرګ ده نسته ختم شو ولاړ مرګ ورته شو زیاتې نسته نو دغه بشارت اخروی ده چې الله جل جلاله بیان کوي وس بیا